का वो द्रु सो के मतलब पनिशमेंट रखे, चर्च को देना बंक को देना इसके लिए। يا رب الزار جاي بنكو دينا دي اسكالي، ده دي خندي ده بنكو دينا دي اسكالي، بنك نا بلكي اسكالي سلام بنكو دينا دي عليكم باي يعني. سلام نجيم ما رجالش شاتك هو خليش شاتك هو ثم كسوني خلي دبل تيب اوكي دبل تيب جبران الحمد لله ثانك يو جبران يا خان، دوتا خطا زاي بلا كاي وي لود يو دا غيني امان الله مننا. سندل يا كان خبري كمان انا سندل سندل دي لغولي دي سندلولا يا كنا. په پنشمنت کې په سار ودارې کا دا سي سر چپا کا دا تلپین څورا مې دتا وې دا سي وړا وای ودارې کې په دروزه نو نوي نه کا و دیا ونی ولې دو درزر خو پورا کا کنا خملګری و تا غي کای چې دانه مونه په سلور ګلون دی یو کاسي ګول ولا سلور ګلون ور تا شو چې سم سر نه نه بس ودارې کا ودارې کا ثانک يو بن. نه پیرای کړه پیرای شول بچې پیرای شول نه باندې خو چا چا ډبل وی مونږ کنه بیا سب سے ډیر خرم بچې فټو دې نه مو سر زکه یو بل یو بل یو بل یو بل خسن دل آو کنه خلیل یو بل ګول را تا ولا چا تا وایا سندل دا سی لکه پلاستیکی لی زکا چه پر دو گوله وای الله غلط خبری کای کلی نه غلط خبره هم نه کړی پلاستیکی نن ځکه په جنې نن ځکه درته خیام او ګوډیا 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 په جنې مې اوس یا په جنې په جنې ته شکیل سار تا کینې ملګریو ډبل دای ډبل دای ډبل دای کلی لچې تکې والا دبي کې یو دبي کې یو ای ګیو او کو کو افغانستان ته لوړ وکړ نه څنګه وخت څنګه خطر شو والله الحمدلله لا درځو شي څه وخت تیر شو اه وخت ازو کې ازو کې چا څنګه ولا خو نه چې تو خو ولته کې ټیک ټاکونه کول نه دی مولته ټیک ټاک نه کړی نه نه چا څنګه کړای نه ازو کې ته نه دی ویلې به خلک نه اه چا څنګه کړو وګر یو ډبل دای وای خارای ډبل دای شیشه ټیک وای شیشه وای ټیک وای سیدو ملګری لایو د سره شیر کې دا څنګه منه کې ساده نن خو لا چې میږي د تر یم شو نه نه چې ټول ډبل ټیپ او کې ډبل ټیپ او ډبل ټیپ ضروری دی آی ډی بچا ډرا په ریورس راونه شي د بچا سره بچا کا مزور دي مو بچا ریپورت نه لا په خپل ایمو ریپورت نه لایو شیر کې لایو شیر کې ملګری او ای ته ودا کړه دا تو ودا وکال ا په دې عمر کې ولې بیا څه کی منه داسې او یاو زر کولو یم خو به سي دا چې وړي کې داسې چې لاس نیمو کولو شو نه نه تا خو بډای خو په دې عمر کې ودا وکال او ته چا شو در کولا دا قرآن وای چې بیس چې بیس مې د سر در لګلې وای کتو کې آی سي دی وای ته په داکه لا جاي دی خو غوړي چې داسې دی نه ته تا اسی چا شو در کولا ا نہ لے وا نہ ای کا دماغ دے خراب دی تر سے لے وا نہ شپ پیندا در سے چودا شپ چار پات دے دتا وچ دتا دے کڑے دو سری دتا دے وچ خلیل دے چکڑو خلیل دے چکڑو خود نہ دے کڑے نا الحمدللہ شز می کڑا سر تے بے خوان دے کا بے بارخے اے خوان نہ بے بارخے کا خوان دے شتا بے خوان دے مو کھ میرا نشتا دای نه داګه بده تا وکه خا خور ته ما وار جام خایې به تر دل شه مسرور اردل شه اردل شه دای نه دای نه خا شورن گیر دای په کېر کې په بوټو والا سټه تر په والا چې تا ته وای داګه من سره آی دا هغه ستانه هم غټ سی شه ثانک یو حبیب اخې به تا وای شتل دین یو مجرد ولا روغ ولا مرګل پنیشمنت په 3000 دای ملګر یو نه دی ګټه شي نه می ګټه شو غم څه نه بچا خلی چې پړم نه کینره نه یو خو مې نه ګټه لای تا اخو نه مری دا نه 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 دی ګټه لا ته مونږ یو ګیم نه دی ګټه لا خو آګه سي جاما وا ها دې شاما وا پله 3000 تک لے کے جاؤ 3000 تک حبیب 3000 تک لے کے جاؤ 3000 تک لے کر جاؤ 3000 تک لے کر جاؤ اخ یو एक और एक और एक और भाई करो रटो में तेरी हबीब एक और हबीब एक और हबीब एक और ना बच्चे मिगाने बेटा को वाला के तो हां ड्रेस रे दिखा रही थी
مننه والا چې دروز درو ته ورنځ کې بخې پېږې کوکو خان ټینک یو ری مچ حکیم ولا ټینک چې دروز درو ته ګوتې ما وایا کلیلا پوس کې ګوتې ما وایا چې کرانا سایتونه منا پمنا پزخ منادو الحمدلله ای ته کسا والا مچ پخې مچون پخې تا خو ټول په ځن نه پر ډر وکړې وای قران ته په ډر ما وای ثبوت انډونیشیا ولا ته به ورته وې پېږې کې ګوتې ما وایا یا بی برازیل والا تا ورتا وی برازیل والا تور وی ہاں خڑ دی خڑ دی بول نو منا دی دس تک خڑ دی تک خڑ خای مر لی رسا ولی نا دی اے اے مو ونے کی اور کی چت چت او گورے نبی امو تا وے یا چی دا وڑ کے دا بچایو نا چے چی مورا کا وڑ کی دے چرتا وندا وڑ کی دے جو کہتے ہے یو اوا بنی سی ائی تے دے ائی تے دو دید والا را ویر کی دے جل کہتا ہے حبیبا لیڈ بڑھاؤ کا حبیبا لیڈ بڑھاؤ کا تو پنشمنٹ پنشمنٹ کے بدا سے کے دا سے چھ دسار دی ندائی دا ترہ بدا رے کلاوے کلاوان آدا سے بے غبے کے پتری بے وائے تو پتری بے وائے خطی بے تو چھ دا کم خطا چوالا تب وہاں اخپل نا جیکٹ بشلاوے ترے خلیل ایتو ده سره دې سال لب نه د کنځيره دې دوري په نت خلاص کې بندي کې اوس دې ایستو ایتو نت سره سال نه تو ودا سره ټیم سال ایستو اس بچي دې دې نه مې نه دوه خاص رئیس دې اس رئیس دې ما په خدا په قران چې په دې سه ووي خدا دې خطا چې لاس تل نه چې 2000 تل زار سره کوي هغه دې خوړه والا